बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़मंग द इरशाद सरफ सबक नंबर 131 से कानून नंबर 57 दे वो पंजोस्तम और द नाकिस कवानीन शुरू दीजी। नन इंशाअल्लाह मुंगा द नाकिस प कवानीन की द दुइया कानून वायु दुइया कानून लो दरे कानून अवल खुलासा वायु दरे कानून खुलासा दारा च हर कला वाव मुतहर्रिक माना है जबर जेर पेश पीवी आओ प इसम के तनवीनम पीवी नो हर कला चे वाव मुतहर्रिक पर लाम कलिमा के राशि द लाम कलिमे प मुकाबला के राशि यानी गोरई यो फा कलिमा वी यो रासरा आइन कलिमा वी यो रासरा लाम कलिमा वी नो कला चे द लाम कलिमे पजे बांदे मुंग सरा वाव मुतहर्रिक राशि और मक्के हरफी मकसूर हम वी और ददे लाम मुतहर्रिक ना लाम कलिमा के मुतहर्रिक वाव राशि कना और ददे वाव ना मक्के हरफ दा मकसूर वी मकसूर जेर वाला वी कसरा कद फेल पर लाम कलिमा की वी और कदा इसम पर लाम कलिमा की वी कदा फेल पलाम कलिमा की दा वो मुतहर्रिक राशि और कदा इसम पलाम कलिमा की दा वो मुतहर्रिक राशि नो ददा से वौना या जोड़ावल वाजिब दी ब्यावरई कलचे वो मुतहर्रिक दयो फेल दयो कलिमे पर लाम कलिमा की राशि और ददी वो मुतहर्रिक ना ब्या मक्के हरफ मकसूर हम वी यानी मक्के हरफ माने ज़ेर वी दरी वो मुतहर्रिक ना मक्की हरफ माने ज़ेर वी कदा फेल पर लाम कलिमा की दा वो मुतहर्रिक राशि और कदा इसम पर लाम कलिमा की दा वो मुतहर्रिक राशि नो ददा से वो ना या जोड़ावल वाजिब दी लका दुइया चिरे कना दुइया दा पर असल की दुइवा उगरे दा वो मुतहर्रिक दे कना और पर लाम कलिमा की मरागले रे ठीक शो जी और ददी वो मुतहर्रिक ना मक्की हरफ बांधे ज़ेर हम दे नो उस ददी वाव ना या जोड़ावल वाजिब दी नो गोरे ददी वाव ना दादे या जोड़ा शवेदा ददी वाव ना दा वाव मुतहर्रिक थे और ददना मक्की हरफ बांधे ज़ेर दे नो उस ददी वाव ना चित पलाम कलिमा के रागले दे ददी वाव ना या जोड़ावल वाजिब दी ठीक शो नो दा दुइवा ना दा गोरे दा दुइवा दे दुइवा उस पर ददी वाव ना दा कानून दारे शिकर वो मुतहर्रिक हुई यानी मुतहर्रिक मतलब ज़बर हुई के ज़ेर हुई पे और पेश हुई पे ठीक शो नो ददी वाव ना मक्की हरफ बांधे ज़ेर हम वी वाव लाम कलिमे पर ज़ेर आ गए और मक्की और मुतहर्रिक हम दे और मक्की हरफ बांधे थे ज़ेर हम दे दादरे शर्तु न बवी पके वाव मुतहर्रिक हुई द लाम कलिमे पलाम कलिमा के बराजी वाव मुतहर्रिक पलाम कलिमा के और मक्की हरफ बांधे थे ज़ेर हुई नो ददी वाव ना या जोड़ावल वाजिब दी न ददी दुइवा ना बामुंगा वाई जोड़ा को दुइया ठीक शो नो ददी वाव ना दा या मुतहर्रिक जोड़ दा या जोड़ा शो द वाव मुतहर्रिक ना या जोड़ा शो ठीक शो और दाइयतुन देखना दाइयतुन और रादियतुन पर असल की दाइवतुन और रादिवतुन दे रादिवतुन नो गोरे दाइवतुन चिरे कना दाइवतुन नो गोरे दिल तक पलाम कलिमा की दा वो मुतहर्रिक रागले और मक्की हरफ बांधे थे ज़ेर हम दे नो उस पर ददी वो मुतहर्रिक ना या जोड़ा के नो दाइवतुन न बस शी मुंगसरा दाइयतुन दा या चिदा कना दाया दा मुंग ददी वो मुतहर्रिक ना जोड़ा करा ददी वो मुतहर्रिक ना दा वो मुतहर्रिक दे और मक्की हरफ बांधे थे ज़ेर दे नो दाइवतुन न मुंगसरा दाइयतुन ठीक शो जी और दक कशन ते दारा रादियतुन चिरे कना नो गोरे दा असल किरे रादियतुन नो वो मुतहर्रिक थे और मक्की हरफ बांधे थे ज़ेर दे और दा वो पलाम कलिमा किम दे नो उस पर ददी वो ना दा या जोड़ा के नो रादियतुन बशी ठीक शो जी उस ददे कानून यो दो शर्तु ने दी आगवायु अवल शर्दा चिदा वाव मुतहर्रिक दा वाव मुतहर्रिक बा पलाम कलिमा की वी अवल शर्दारे चे दावो मुतहर्रिक बा पलाम कलिमा की वी अवल शर्दारे चे दावो मुतहर्रिक बा पलाम कलिमा की वी एहतिराजी मिसाल मतलब दारे चे दावो पलाम कलिमा की न रे या पाइन कलिमा की रे या पफा कलिमा की रे और कानून मुंग नगवाड़ी चे वाव मुतहर्रिक वी और दलाम कलिमे पजे बवी नो एहतिराजी मिसाल मतलब दारे चे दे कानून खिलाफ ते दावो नो उस पदे एहतिराजी मिसाल के कानून न जारी कीगी नो एहतिराजी मिसाल मुंग सरा आइवादुन नो गोरे दिल तक दावो पाइन कलिमा की रे वो
واو موږ سره په عین کلمه کې دی او مخکې ته مکسور هم دی مخکې حرف ته مکسور هم دی مخکې حرف باندې زیر هم دی خو دا واو چې دی که نه دا په لام په عین کلمه کې دی عین او قانون موږ نه غواړي چې دا واو به په دې لام کلمه کې وي موږ سره په لام کلمه کې ضاد دی عوضون دی نو چې د دې ضاد په ځای دا واو وي او متحرک وي نو بیا به موږ د دې واو نه یا جوړوله خو دلته کې په احترازي مثال کې د دې نه ځکه نه جوړېږي احترازی مثال کې به کلم قانون نه جاری کیږي اتفاقی مثال کې قانون لګیږي اتفاقی مثال هغه مثال ته وي چې په هغې کې قانون لګېدلی وي او احترازي مثال هغه مثال ته وي چې په هغې کې قانون نه لګي ټیک شوه د قانون خلاف وي نو ګورئ عوضون دی په دې کې دا واو متحرک دی او مخکې حرف باندې زیر هم دی خو دا واو په عین کلمه کې دی او قانون موږ نه غواړي چې دا واو به په لام کلمه کې وي نو ګورئ احترازي مثال عوضون دی او حوالون دی حوالون نو په دې ګورئ په دې حوالون کې هم دا واو متحرک دی خو په عین کلمه کې دی او د دې واو نه مخکې حرف باندې زیر هم دی دا دوه خبرې خو پکې یو شانتي دي دا دوه خو د قانون مطابق دي خو دا درېیمه خبره چې په لام کلمه دا واو به په لام کلمه کې وي دلته په لام کلمه کې موږ سره عین دا یعنې دا واو موږ سره واو متحرک موږ سره په عین کلمه کې دی نو چې واو متحرک په عین کلمه کې وي بیا پکې قانون نه جاری کېږي واو متحرک چې په لام کلمه کې وي او مخکې حرف باندې ته زیر هم وي نو بیا به پکې دا قانون جاری کېږي د دغې واو نه بیا موږ یا جوړو دلته موږ د دې واو نه یا نشو جوړولی ځکه چې دا واو په عین کلمه کې دی او قانون موږ د لام کلمه غواړي ټیک شو جي او دویم شرط دا دی دا خو اول شرط و چې واو به متحرک هم وي او په لام کلمه کې به وي دویم شرط دا دی چې د دې واو متحرک نه به د دې واو متحرک نه مخکې حرف به مکسور وي مکسور معنی چې زیر والا به وي ټیک شوه نو دویم شرط دا دی احترازي مثال دعوه وګورئ واو خو متحرک دی خو مخکې حرف باندې فتحه ده مخکې حرف مفتوح دی او قانون وایي چې واو به متحرک وي په لام کلمه کې به وي خو مخکې حرف به مکسور وي دلته په دعوه کې مخکې حرف مفتوح دی فتحي والا دی زبر والا دی نو اوس پکې قانون نه جاری کېږي او دلون دلته کې دا واو متحرک دی ټیک شوه او په لام کلمه کې هم دی خو دا دریم شرط پکې نه دی پوره ځکه چې د دې واو متحرک نه مخکې حرف هغه ساکن دی مفتوح نه دا مکسور نه دی او قانون وایي چې واو به متحرک وي او د لام کلمه کې به هم وي او مخکې حرف به مکسور وي نو احترازي مثال هغه مثال ته وایي چې په هغې کې قانون نه جاری کېږي د قانون خلاف وي نو قانون خلاف دی دا دعوه نو دې کې قانون نه جاری کېږي اوس د دعیه تعلیل وورئ د دعیه تعلیل کو چې دعیه څنګه دعیه شوی ولې دعیه شوی دی نو دعیه په اصل کې دعیوه واو متحرک وګورئ دی واو ته وګورئ دا واو متحرک دی دا واو متحرک دی ټیک شوه په لام کلمه کې راغلی دی نو ګورئ په لام کلمه کې هم دی دا الفا کلمه ده دا عین چې دی دا عین کلمه ده او دا واو دی دا لام کلمه ده ٹھیک شو دعیوه په لام کلمه کې دا واو متحرک راغلی مخکې حرف ته مکسور هم دی د قانون د شرایطو مطابق دی نو او مخکې حرف هم مکسور دی نو د دې قانون د وجې نه د واو متحرک نه یا جوړه شوه د واو متحرک نه یا جوړه شوه نو د دعیوه نه دعیه شو ټیک شو جی دا خو موږ د دعیه تعلیل شو چې دعیه په اصل کې دعیوه واو متحرک په لام کلمه کې راغلی او مخکې حرف مکسور هم دی نو د دې قانون د وجې د واو نه یا جوړه شوه نو دعیه شو اوس یو مزید یو څو قوانین مې لیکلي دي چې دا قوانینو باندې لږ ځان پوه شي نو دا په سړی ځان پوه کړي نو د دې قانون د خلاصه باندې چې پوه نو دا قانون به ته په دې مثالونو کې جاری کولی شي دا روجیوا دی که نه روجیوا نو دا واو په لام کلمه کې دی او متحرک هم دی او مخکې حرف باندې تیزیر هم دی اوس د دې واو نه یا جوړول واجب دي نو د روجیوا نه به تا سره روجیا شو روجیا وګورئ د دې واو نه موږ یا جوړه کړه د دې واو نه وګورئ دا واو متحرک نه موږ سره دا یا جوړه شوه نو روجیا شو روجیا ټیک شوه روجیوا نه روجیا شو او جوسیوت دی جوسیوت نو ګورئ واو په لام کلمه کې دی دا جیم چې دی که نه دا فا کلمه ده دا سا پکې عین کلمه ده او دا واو پکې لام کلمه ده نو ګورئ په لام کلمه کې واو متحرک راغلی دی او دا مخکې حرف چې کوم عین کلمه ده دا ته مکسور هم ده
عین کلمه مکسور هم ده. نو اوس د دې واو نه یا جوړول واجب دي. نو دا جوسیوت چې کنه دا به موږ سره جوسیت شي. جوسیت وګورئ د دې واو متحرک نه موږ دا یا جوړه کړه. صحیح شو جی. دا محیوه ده. محیوه دا واو په لام کلمه کې دی او مخکې حرف ته مکسور هم دی نو او متحرک هم دی. وګورئ دا واو باندې فتحه ده. نو ګورئ محیوه چې دی محیوه نو د دې واو نه به موږ سره یا جوړه شي نو دا به موږ سره محیه شي. ټیک شوه. دا تعتدیو دی. تعتدیو نو ګورئ په دې تعتدیو کې دا تا چې ده دا خو علامت مضارع ده. ټیک شوه. او دا بله تا چې ده دا زاید ده. زاید صحیح شوه. دا عین چې دی که نه دا پکې فا کلمه ده. عین فا کلمه ده. دال پکې عین کلمه ده او دا واو مضموم چې دی واو متحرک دا پکې لام کلمه دی. نو ګورئ واو متحرک دی په لام کلمه کې هم دی او مخکې حرف د عین کلمه چې دا ګوره مکسور هم ده نو د دې واو نه یا جوړول واجب دي. نو دا به موږ سره شي تعتدي. د تعتدیو نه موږ سره تعتدیه شي. تعتدیو به شي نو بیا دا زما د قانون د وجې نه هغه ساکن شي. نو تعتدي به شي. موږ تعتدیونه تعتدي شو. ٹھیک شو جی. نو دا موږ سره د دعیه قانونو راتلونکي درس پر اجازت غواړو. هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الكلام.